دیو جنا صحابو کامیابی راز ہمداو صحابو ترقی راز ہمداو ویجاد نبی طریقہ دا اگر نبی طریقے نا خلاف کون دا نبی طریقہ نویل رازوی چی خلاف نویل پریدوی عام تردی چی بلد دوران دا غزا کی صحابو نے مسواک واحد باتی شوی دی دیر سنا مسواک چماو تا کروس بیویل دی مسئلہ کی مسئلہ طلباء و دیندار ایوئی او ټول الله والا وي چې راځي د مسواکونو خو راښکاره کو لګو نو اسې د ډیرو خلکو هغه انداز به پیکه شي نو پیکه کو ممنوع چې ما او تا ته په جب کې چپړه موبایل ګرځول اسان دي خو یو مسواک ګرځول یاره جبې غټ کړی یاره یې ښودلی نشم شل او زر باندې ورته جوړو هغه صحابه ویل من مسواک نه دی وایلی دا کار ځکه نه برابرېږي وایي دا کار ځکه نه برابرېږي وایي ہے شاعر سا عجیب انداز سروئی دا نبی دا طریقوں متعلق گر جنت میں جانے کا ارادہ ہو دوامی کا تو گلے میں تو خلال محمد کی غلامی کا محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے گر ہو اس میں کچھ خامی تو سب کچھ نامکمل ہے دغه پیغمبر در تراغلے دغه قرآن در تراغلے دغه رسول اللہ حدیث در تراغلی تالے او نظر او فکر در کڑے لے ستا کامیابی دا اللہ حکم کے دا ستا کامیابی دا نبی طریقوں کے دا توے نمڑا زمن کو لیڈر ترقی اکڑا خبری روڑے رالا پوخ کڑے لے یار اب دې پلانی حکومت کې زمون کې ډېره ترقی کړې و ترقی دې دا چې دا کمی نورانی چهره درته په نظر راځي ترقی دې دا د الله د نبی فرمان حضرت علی تا ویلا ایهدی الله بک رجلا واحدا یو تن استاد وجنا یو تن استادان دلته واجب خبره کوي یو بیکار تن کمزور لون کن شل داس یو بیکار انسان یو زنانا یو معشوم استاد وجنا یهدی الله لفظ ده یهدی راغلی خواه یهدی الله هو الذي ارسل رسوله بالهدى اهدنا ان هذا القرآن يهدي استابو جو چاہتل قرآن ازدو شو ایو فاتحہ ورطو خود لے شوا یو سورہ بقر ورطا یادو شوا خیر لکا من حمر النام دا دا دیرو سرو خانو نبیتر دا دی ذہن جوڑ کا نند مسلمان ذہن بل سوئی دا دا لیڈر یو گٹی ہوئی بس ترقی رالا دا بچے یورپ تلاش شی بس ہوئی کارو شو دا بینک بیلنس برابر کی دا چه گاڑے والی ہوئی بس دا اللہ فضل لے دا چه خکور جوڑ کی مڑا بس منم چه دا ظاہری نعمتون دی واسبغ علیکم نعمہو ظاہرتا و باطنا خو لیکن افسوس بدی آغا دا یہودو غندی صرف او صرف دا معیار دا کامیابی گرزوئی تاسو صرف او صرف نا دا من تاسو لنی بکار زمان مہروبان دا لوی ظلم دے من تاسو با معیار دا کامیابی اگا گرزو چه دا بقری پا اول باب کی پینز صفات ذکر شی او بیا اللہ وی اولائک علی ہدم من ربهم او اولائک هم المفلحون اللہ وی کامیاب دا خلق دے چه ایمان پکی دے تقوی پکی دا ما انزلہ باندے عقیدہ برابر دا انفاق مال اللہ بلار کی لگئی دا اللہ پا دین باندی ماتا پا دیر خلقو آو دیر خرچے کو گنا ازمایو ملګری اکثر ما سره جی بیانات الله چې کله به زه د نسوارو خبره ونه کوم ماته وي تاسو کې د نسوارو خبره ونه کړه دا به کې زمایو بنیادی خبره ای شپږ سو د میاشتې په نسوارو لګي ما ته خو وي دی با جوړ کې کم داسې مدرسه او جماعت او کم امام داسې چاغه خلک او غمالی والا وي او من ماهانه شپږ سو امام لورکو خو وي او جماعت داسې څوک نشي خودلې استعمال خو بدی شئینو لگی پا امبیگانو پا فیسبوکو پا پہاشی و پا عریانی پا بیدینی پا شیو کلین شیو او بیا دا خزو راشا ماشاءاللہ کتاو دیگی ہوتا آئیو بس دا سینڈل دا خدو دانا دا جوڑا دا خدو دانا دا دی کی تلیم او دا زل دی کی نظم
دا چې ختمونو راغلیم چې بیرته ځي پردی پوزې چرته ناب کړي او پردی غوګونه چرته ناب کړي وای دا پلانې پوزه داسې او د پلانې والے او مندرې داسې و دا مقصد نه چې سواورو سوي سود ځان سره دا سوچ فکر نه نو مالو لگاو صحیح بدی ایمان دے برابر کا بغیب و عقیدہ برابر کا ما انزلہ و منا او دا منزل پابندی کوا او قیامت من حساب کتاب بکی گی رڑو دا نسوارو حساب بکی گی دا چونڈی بم شمارا لیشی چه دونه خودی آغستی ہو دا پونای بم در پس حسابی گی خواه او پختانو کو چې صرف د نسوارو په حساب کې اوزی تینو کې دیشي چې دا ډېر خلک به مخه ته وتی بیا دا شي حساب بدل سره کیږي ورو دا چا سره بکیږي د زری حساب بکیږي دا قیامت او دا چومنین والله وی اولئک علی هدى من ربهم الله اولئک هم المفلحون ام دا خلق دی کامیاب لگ سوچ بکار درنو تعالی قرآن پا سورہ فاتحہ کی ہر رکعت کی ویل بکار دی دا تعلیم در کئی چھ دا نظر دی برابر کا چھ اہدنا الصراط المستقیم یا اللہ ما پا سملار کا زما سوچ و فکر زما دا دنیا چھ سکوم اقوال و فعال چھ دا برابری و دا سیدئی دا مستقیمی دا بالکل سیدئی او دا سوچ او فکر در کئی چھ مخد یهود و نسوارا او دا غی پیروکار و تابعین لیبرال خلق ستاپ دے ملک یوم موجود دی اگر لدا سوچ اگوی دا مدرسہ دا تبلیغ دا جیات پرید مل خلق وی ترقی وکڑا اگر آغا تا ترقی وی تب دا سے نکی زمان میں روبان تا دے نظر برابر کا سوچ دے برابر کا ستا پیغمبر دے لراغلے ہو چھ دا دین عام شی او تاسو داغی رستو اللہ پاتی کڑی ای دا دی کار دا پارا تاسو تا اعلان شویو دی امت تا صحابو تا چه الا هل قد بلغت ما ہو رساو کنا صحابو ویلو دی رسولا بلکل تا منتنا مسائل راو رسول ویلو اس تاسو لم پکار دی چه داو رسوی مخکے منگ تاسو لم پکار دی دا عملی زندگی مخی تبیا اڑل غواری پس صحیح طریقو سرا او بیا دا اللہ پیغمبر ہو یا اللہ گواشا ما ہو رسول دا دین و اسلام دا نور و دا ہدایت یا اللہ تگواشا ما دیو تا صحیح رساو اللہ تب دی گواشا صحابہ ورسر دا لوز کرے چه دا با منگ رسو صحابہ دا سر روانو دا سلسلہ الحمدللہ دی با جوڑتا دیر پا سختی و دیر پا تکلیفونو اور دیر پا مشقتونو باندی دا دا توحید مسئلہ و دا دا سنت و مسئلہ را رسید لینا خونن دیر خلق لگیا دی توحیدیم پا دیر زائنو کی مجروح کا او دا سنت خوی پا دیر زائنو کی زمان مجروح کڑل بلکہ دیر خود اخپلم بکی ورگرد دی رسم و رواج ارادت نکا او آغا نبوی پاکی طریقی دا من نلری کڑلی بل سے منز تر آوڑل او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا پاکی طریقے بہترینی طریقے آغا دا من نلری کڑلی ما دیر لیدلی دا خبل پنچ بریانو قبرون دا شریعت نا خلاف ما بخبلو لیدلی دی ما افسوس ستاسو پا دے مشن و پا دے کار اس گھر کوئی آگ لگی اپنے چراغ سے ستاسو کابرین و اسلام خو پا دے یہ نتوئی کڑی دی ما دیر لیدلی دی چو ودونا خلاف شریعت نن زمان پا دے ختمونو کیم اگر رسم رواج او سیری ڈال غرا غرزوال او دا حارون او دا سپریگان کول عجیب خبری دی افسوس بدر لدرشی او بس بیا چکل ہو سٹیج ترا شنو باز بیا صرف یو طرف ہو بل طرف ہو اوچتی گو را لگو ایلے کل دا عمل زمان سندے دا قول چه دا فیل سر تزاد لری کنا قرآن دیر پدی زورن اور کئی مکہ ایرونو داسی سنتو پیچھا نہیں بدعات رسوماتو پیچھا نہیں دا دید تمیزو کئی او بیا خصوصا موحدین ارنو تاسو خود دیل اللہ منتخب کردی ای ستاسو نوانی دا سے خلاف کار کی گی بیا او دا غشان سنچ موحدین سڑی دی دا سے موحدین زنانا آغا دا ابراہیم علیہ السلام
بیبی و موحد و عزت چې د الله حکم دی د الله حکم دی نو اذا لا یضيعون الله تور سره مور خور لور تا ته هم دا ویم تم د موحد خزه بیبی به مور به بچی به لور به تم رسم رواج پرې دوا او د الله د نبی طریقو ته دعوت ورکا په خپل مړو ژوندو کې دا سوچ فکر وکا چې یره زما د نبی طریقه بسوا او جدا کوي دا بدعت و نه کوم دا زما د کور نه جدا دا رسم نه کوم زما د کور نه جدا دا رواج نه کوم دا زما د کور نه جدا او دا سنت برانی سم پدې به عمل کوم او دا به اقوال نبی پھول ہے بدعات ہے کانٹے ہم پھولوں کو کانٹوں سے جدا کرتے رہیں گے وید نبی طریقی خو گلونا دی گلونا او دا بدعات بکی ازغی دی ازغی خندان دی دا با لرکو دا با مخنا جدا کو دا نبی طریقی بزان کراولو اور پسی بداؤں میں دا با ہم میں گورا سنت کی حفاظت کی خاطر جو چاہو سزا دو سنت کی حفاظت کی خاطر جو چاہو سزا دو یہ فریضہ ہر حال میں ادا کرتے رہیں گے ہر حال کی بدا فریضہ ادا کو قوات دے دا فریضہ باب کی ادا کو دا سنت و فریضہ با ادا کو کمڑے دے دا سنت و فریضہ باب کی ادا کو دا بمن لازم دی زمان میں روبان یاد ساتھئی کمنگا دا نبی دی طریقو تا شاکڑا دا اللہ پیغمبر ہوئی گمراہ بشئی دانن چه من فتنو کې مبتلا یو په دې کرونا کې مبتلا یو په نور مصیبتونو کې مبتلا یو من توحید هم ډیر ظاهرو کې سوړې کو سشینم پکې راويستل د ځان ځانا کو په بل ځای کې یو قانون توحید فی الحاکمیت خو من د مین نوړې کته یاره د جمهوریت مسله د ګرانه ده زویم د استاد پښتنو د تړې مسله دا خو اسانه نه کړنه الته خو دې وس نه بریږي نو دلته خو دې بریږي دا د توحید فی الحاکمیت خلاف نه دی ولی دا په قانون کې شرک نه دی چې ته د زما د مامون دو تړه داله او زما د سلارزو تړه داله او بل وی زما د چارمنګو تړه داله دا ولې د توحید خلاف نه دی دا تړه دې پرېږده دا هم شرک کې راځي که نه هلته خو دې وس نه بریږي زه به دې مجبور وګڼم دلته خو دې بریږي زما مهربان نو دلته خدا سوچو کا کرنا د ځان نه شروع کا وېزه نه کوم دا تړې مړې دا ناری ماری او دا د خزو دا کسی می سي دا تاسو وېزه دا تو اني مو اني داش دا مې څه شروع کړي دا درې مې سره وخت مې دا وېزه شي دی دا څه کمه تړې دی کمه دا نه نواد منو دا څه شي دی دا په کله د چا تړې دی زمارونو دا یو نظریو فکری جنن دنیا کې روان دی سوچ او فکر اسلام ته راوړا یقینا چې ستا ټوپه ستا ګیرا ستا شرعي لباس زما خور لور ستا د بولقا ستا د ګوري جامې دا نه سې ډمبم دی او نه بس پتا پرز او واجب زدا غنم خدا دا چې دا ستا د نظر او د فکر مطابق د اسلام د پاره ته یو جدوجہد کې یو کوشش کې لګیاي ان شاء الله ستادا لگ لگ محنت زبداویم هغه د باجونه کې د ابو غوند د ابراهيم خلیل الله په ور راتوي کول دي خداغه نیت الله ته ورو بهترو هغه داسې یو نره مرغۍ ده چې ټول مرغۍ ته وي من تختی او خاله ورتلې نشي او کته دانه کې ته د دین وړو خبرو خیالم نه ساتي نو ستا مثال بیا دا کربوړي دي چې د ابراهيم اسلام ورته بوکې کاو صحیح کوله خو نشو صحیح کوله نشو خو بیا هم خپل نیت خو ښکارا کا صحیح ده چې تبسو کې مړه خو بیا هم د خپل نیت خدا سي بل طرف ته ماړه پسان باندې د دین غلبه راولا ولا تموتن الا وانتم مسلمون تعالی چې مرګ راځي په داسې حال کې چې ستا نظر سوچ او فکر د اسلامي ستار سره د اسلامي ان شاء الله يهود بیا ستوي مړه نسوارا بیا ستوي کوم داغو دا طریقې پرې خودلې دا د سیکانو د يهود او د نسواراو من د مسلمانانو پرې خودلې هغه بیا زمونږ د قچ ګوتې هم نه دي خو من د شه د خپل وران کړل مړه زمونږ د خپل مسلمانان بګي ورګړ دي دای بګي دورنګي کوي نو دورنګي پرې خودل بکار دي زمارونو او د دې پروګراماتو مقصد هم دی تشاغه لفاظی نه ده تشاسي هغه ځان خودنه نه ده تشاسي هغه ها هو نه ده
او یقینا ستاسو مشر محترم مفتی عبدالرحیم حفظه الله دا غي ملګری یقینا چې ډېر مخلصین تاسو به زمون ډېر خپې جنئ همدغه درد او سوچ او فکر دی چې دا توحید دا سنت دا د نبی طریقې دا به موږ تاسو کې راشي دغه یو ارمان دی دا یو طلب دی دا د قرآن اوازونه او دا شرکیات ختم شي دا بدعات ختم شي دا رسومات ختم شي دا مسئله را سره ومنه ان شاء الله من بدر ته چپلې سمو من بستاسو خادمان یو من بستاسو نوکران یو اختلاف زمون صرف په دغه مسلو دی کده هر چا سي نور نه من د چا نه وټ واړو دغه مطالبه زمون نشتا الله تعالی دی وکي چې زمونږ استادو را روانه زندگی را روان سوچ فکر را روان قدمونه را روان هلې ځلې دا د اسلام د پاره شي د دین د پاره شي د توحید د پاره شي او د نبی د طریقو د پاره شي هاذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین